بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشو یم. ملګرو، نن مې تاسو د پاره یو ډیر اهم کلاس راوړی دی چې په دې کې به زه تاسو ته د مختلفو ځناورو نومونه په دې کلاس کې زده کوم. ویډیو تر پایه پورې وګورئ او که په چینل باندې نوی یاست نو چینل هم سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. راځئ چې خپله ویډیو شروع کړو. پیلنی ټکی موږ سره سره بیر، میلو. میلو ته په انګلیش کې وایي بیر. کیمل، اوښ. کیمل، اوښ. ډنکی، خر. ډنکی، خر. ریبټ، هوسۍ. ریبټ، هوسۍ. ټایګر، زمری. ټایګر، زمری. الیفینټ، هاتي. الیفینټ، هاتي. لاین، شیر. لاین، شیر. ګوریلا، بیزو. ګوریلا چې کومه دی دا د بیزوګانو یو قسم دی چې دې ته موږ په انګلیش کې ګوریلا ویلی شو، خو پښتو کې ورته موږ بیزو هم ویلی شو. اینټ، میږی. اینټ، میږی. بیټ، هاپیرک. بیټ، هاپیرک. برډ، مرغۍ. هر مرغۍ ته موږ په انګلیش کې برډ ویلی شو. بپیلو، میخه. بپیلو، میخه. کیمل، اوښ. کیمل، اوښ. چکن، چرګ. چکن، چرګ. بی، د شاتو مچۍ. د شاتو مچۍ ته موږ په انګلیش کې بی ویلی شو. ډالفین، مهی. د ډالفین هغه مهی دی کوم چې انسانانو سره مینه کوي. سکارفین، لړم. سکارفین، لړم. منکی، بیزو. منکی، بیزو. لیډي بګ، ګونګټۍ. لیډي بګ، ګونګټۍ. بیټ، هاپیرک. بیټ، هاپیرک. آسټریچ، شترمرغ. آسټریچ، شترمرغ. هیپو. هیپو دا موږ څخه هغه ځناور دی چې کم په اوبو کې خشکي په هغې کې ژوند کوي، یعنې اوبو څه چې خوا کې کومه وچه ځای هغې کې دا ژوند تیروي. کینګرو. کینګرو. کینګرو دا هغه ځناور دی کم چې اوچت اوچت دانګونه یا ټوپونه وهي. شیپ، ګډه. شیپ، ګډه. اوټر. اوټر دا هغه ځناور دی چې په اوبو کې کبان خوري. بایسن، د غره غویي. یعنې دا بایسن دا موږ څخه غویي دی کوم چې په غرونو کې بره ګرځي، یعنې په غرونو کې اوسیږي. اول، کونګې. اول، کونګې. سپیرو، چیرچڼه. سپیرو، چیرچڼه. پانډا، پانډا. پانډا، پانډا. دا موږ سره یو ځناور نوم دی. فراګ، چیندخه. فراګ، چیندخه. کیټ، پیشو. کیټ، پیشو. سکارفین، لړم. بی، د شاتو مچۍ. فاکس، لومبړه. فاکس، لومبړه. هارس، اس. هارس، اس. کو، غوا. کو، غوا. ډیر، سارانی. ډیر، سارانی. سنیک، مار. سنیک، مار. ډاګ، سپی. ډاګ، سپی. لاین، شیر. لاین، شیر. ریبټ، هوسۍ. ریبټ، هوسۍ. ډک، بطه. بطې ته په انګلیش کې وایي ډک. ملګرو، دا زموږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو. انشاءالله په بله نوي ویډیو کې به تاسو سره ملاقات کیږي. د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. د الله په امان.